د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په خبر کې وای چې دا رحمان بابا څه نیغ نیغ کوي د دغه کلام زم جوړول شي انن 300 کال مخکې تیر شوی دی زم داسې شیرونه جوړول شي ایو ملنګو هغه ورته ویل جوړول شي وی جی بالکل ورته جوړ کده پسې چې سر زما سامان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما اندازه کول رحمان بابا غوندي کلام با په پښتو ژبه کې تر قیامت پورې پښتون دنیا جوړ نه کی یو قصیده ده وی عاقل وګول سماتا مرګل نپریدي سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت نعره تکبیر ډېر ما تکړی مړی د کبر جنو چې د کبره بین لیدل هیچا تا بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا پجوان دله توبه او باس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشه مولا تا دا کلام ورځ دې تیرا په شومای کړه شپه خواب خدای بکل یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دتل دی غافل مشد د دهر لشتاب په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې له جواب د کاغذ په کشتۍ سیل بکړي ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندي غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتاب په ازار د چا راځي مشه رحمانا که خلاصې په قیامت غواړي له عذاب چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړما بې میوې بسروي قد خرامان سکړما چې علاج مې د مرض کولی نشي افلاطون غوندې حکیم د یونان سکړما نن سبا بت خالی منګولې درومو تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابه نن سبا بت خالی منګولې درومو کا بادشاہی د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګناه دریاب لاو کم لو یا خدایا ز رحمان بد معاشر په میدان سکړما ما پتا پسې دا سپینې جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې ما پتا پسې دا سپینې جامې رنگ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې اس اثر دې په سنگین خاطرو نشو که هر سو می مسلې در پسې لنکړې ته په عشق علما دروغجن بولا ته په عشق علما دروغجن بولا که یو بل هم حسما غوندې ملنګ کړې عاشقین معشوقې تسپین لار دا
تدا سپینا لار و ما و تا گړنګ کړې دا دې څوک تر څنګ ناستی نه پوهېږم چې خبرې د رحمان سره په جنګ کړې. دا هغه درویش هغه فقیر د زمانې و، کور بناستو کور نه به بار نه تلو. پورې دا پوه شو چې زما دې ښځې سره د تعلقات دي جوړ. ښځې ته وی ځان مان جوړ کا، لاسونه سره کا، شونډې سرې کا، په سر ګلونه وټومبه، مونږ به پټ ناستو ته ورته راوځه، که د ده حرکات خراب شو نو بس مونږ عجب دی چې د خط په ملال ولما دا د زما په باب لیکلی دي پوهېږم، که هر څو لاسونه سره کړي په نکریزو دا د زما په خون لړلی دي پوهېږم. رقیبان زکه تیره پر رحمان کاندي چې تا خوا پوری نیولی دي پوهېږم. صادر پوګوا چل راو ډیوډای کې ورته اور ناست عزیز خان نامه ویني و چرته دي دی ورته پرېدا نشي د خانانو غریبانو سره کلی، نشي د خانانو غریبانو سره کلی، چرته عزیز خان چرته ملنګ عبدالرحمن. هغه ورځ تر مرګه پورې بیا کور ته رانغی. عجیبه درته ووایم ویلې مې نه دي د ده قبر جوړېده، د ده قبر جوړېده. نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندې د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تورسه نو ماتم لک سوال جواب ماته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر راوه عشقی غوندې خبره ده شریعت کې خو کار نه ده. خو عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی، عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی، ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے، جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے، مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. بل مقام دے اگر چنه مونږ پکې او نه پکې تاسو دا بیل پردی دي اسی به وې درته. معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے، اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا. دا پاگل نو اللہ بورته څنګه لیلا کړو. دا د استغراق مقام، استغراق فی اللہ، استغراق فی الرسول، استغراق فی الشیخ کنه جی. دا بیل بیل مقامات دي، ډېر لوی منازل دې د پاره طے کول وي. عزیزانو سړی په مونځ ولاړ دی، مجنون مخ کې تیر شو، ړوند دی، زمونځ کوم ته زما مخ کې تیر شو، ورته شیخ صاحب په خدای مې دې قسم وي زه د انسان په عشق کې لیونی ما مات لیدلی نه. خدای دې په دواړو سترګو ړوند کا، ته د خدای په عشق کې خدای ته ولاړې نو زه دې څنګه ولیدما. زه په یو بني آدم میلما، ما والله کته لیدلی داسې لیونی ما، ته خدای ته ولاړې نو تا زه څنګه ولیدما. لیلا ده بادشاه ځان ته پیش کا، ورته وی چې از دیگر خوبان تو افزون نیستی. دا ته څه شی چې دا مجنون دې داسې لیونی کړی. ورته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی، دیده
جنون اگر بودے ترا ہر دو عالم بے خطر بودے ترا کتا د مجنون پستر گماتا و قتل عالم کې به بے خطر شي مجنون ته پتاو لګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باس کړي مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو اے زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کده دمکه په سر خلق په ما آفرین وای والله کمه په سپروا راځي زما آفرین د لیلا کنزل دي چې ماتي پلار بوتلو کعبه ودا کعبه دا طواف ته وکاو د ګناهونو معافي وغواړه مجنون وای الهی الهی تبت من كل المعاصي الهی تبت من كل المعاصي ولكن عشق لیلا لا اتوب خدای د ټولو ګناهونو نه خو مې دې توبه خو د لیلا د عشق نه مې دې توبه مقام ورسېما شان عشق پوهېږئ عشق دیخوا وګوره اے مرغ سحر عشق ز پروانہ بیاموز کان سوخت ترا جان شد و آواز نیامد عشق کی د پتنګ شاګردی وکا چې ځان دی ورید شي د شمع بیخ کې وګوره سونه پتنګان مړه پراتی आवाज چانی اوي او نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں نعرہ تکبیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چې پسترګو کې خار وي سب خوب کا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا خوب د یار سره هم د عاشق ناشي چې یار په بل دی یار وي سب خوب کا خوب خندا په بیغمۍ کېږي رحمانا چې پزړې غم د یار وي سب خوب کا حج دے اکڑی سامل ور باندل کا د دنیا د پارا ہم رلوی سفر کا رحمان بابا چوئی وے د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا د خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه الله دا شعر مې ورته چې مې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړې ک جفا کړې ما دستا جفا قبول په وفا کړه گل پلال او په گوهر کله سوک پیری بیل ما چې تا خندا کړه ما جړا کړه داسې دو یاران بچا لیدلی نوي چې یو ورته کنزل او بل دعا کا زه رحمان چې ستا د حسن ثنا خوان یم ستا د روی ادرس جهان زما ثنا کا دا سمپل چې می مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه نو بیا به ورته وای چې د یار در په هزار درمان ورنکما آشنایی بدی په این و آن ورنکما یو ظلم دی زلفی پلاس کیوزی یو ظلم دی زلفی پلاس کیوزی یو وقت بدی پدرس جهان ورنکما یو که یو
ظلم د زلف پلاس کې اوزي یو اختبد پدرس جهان ورنکما که یو ظلم لاستا په بوسه برشي که یو ظلم لاستا په بوسه برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورنکما نعره تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابه که یو ظلم لاستا په بوسه برشي دا نعمت بد جنت په خوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سوی په خشاک بد چمن ریحان ورنکما پر رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی پر رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی سود خپل وینو جام تاوان ورنکما چې کد سر خندل دشوار دی ما او تا کد سر خندل دشوار دی ما او تا دا په عشق سهل کار دے دشوار نه دی پیشک کلا سر قربانی تشی ته وی رحمان بابا الکاغا ریبار نه تپوسو کچا یار بدنن څنګه حال کې هغه ورته وی ده بتای ریبار پختلل شما خدا از دست بی ویلی ویر بارتا نو بیا چې ور سره کېناستې ورته دی وکته چې د محبوب موډ څنګه و د محبوب موډ څنګه و نو ورته وی چې د هیبت و مختکت نشما لهی بطی و مختکت نشم خدای را پیخ جدائی کڑپ وصلت کی ورسره ناستیم ورته کته نشم چې کیسه ته وی زړه بل ورکول او پخپل به زړه ګرځیدل چې تماین شي نو تا کې بڑ نه ای ستا واجبہ د بل چا پلاس کی اوس پختو کې راشه رحمان بابا چا پروتو سرتور سره نسکور وی خوزول وی کم خوان را لیدی کندو تا ورته خبر نیم چې راوستم لکم څه خبري خبر نیم چې راوستم لکم اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما دې ځنه پاینم چې چار راوست او دې ځنه به کوم ځای ته لګي دا ماته پته نشته زما مثال د څه دی لکړون چې لاس دبل پوګه کېږدي اس جوړل وړا نوي ور معلومه زه خو عاشقم واګي مې د محبوب په لاس کې دي خبر نه يم چې داسې بواګوي چې داسې ځو که داسې بواګوي چې تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي هاي وای تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم
تورا ګیره مې شوه سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه عاقل شو نه بالغ چاله ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړم چاله ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړم مسلمانانو نن خرڅ کړه دا بوستان دے نن غریب غا اسلام دے رحمان بابا وی نوم داستاو د بلخلم ځان توایم نوم داستاو د بلخلم ځان توایم خپه نشي کمی نوم واغستوستا دا رحمان بابا چې زه درته وړاندې رستو کومه دا څه معمولی سړی نه و دا ما لیدلی دی دا ما لیدلی دی د نن نه 28 کاله مخکې زه د اورېدو خبرې ډېرې کمې کوم 28 کاله مخکې د قبر جوړېدو او زه تلی وم چې تلی وم نو لحد سرای بنیاد کنستی و او خاریان چې دی ګلکارانو نو زه بنیاد ته ورکوشم هغه ځمکه خورجنه غوندې ده نو داسې په جبل مې د لحد سایډ ووالو چې اومې والو غراب شو چې په دې مخ باندې هغه دیوال ورسوری شو چې دننه ګورم اوس مړی پروت دی دومره دومره زلفې دي دومره دومره ګیره کې سپین زیات او تور کم دي او د شوی کړي خامتا کپنې دي اگلکارانو پاس چغه کې چې اوتیا خدانو منې کې کرنے اوتیا مال تسی بھی تلے آؤ مال تاسو ملاندې راشي اغیم را کوشو سټوړ رپی او یریږي ما غی ته په انکو کې وی چې تسی میرے ہاتھ تے پیر نو پکڑو تے میں اندر ہاتھ کرنا اگر منو اے مردہ پکڑ دینا تو تسی منو چھکلاو زلاس ورنہ نباسم کدی مڑی رانی وما کنا نورا میں کا گئی لاس میں ورنہ نہ استو پدے مخ لاس وا پدی گیرا کپن پدے زینو پدے لاسونا سر ویخت پاک زے کے ناستم دا سے پروت تے لکوستی چیخی لکوستی چیخ یو 15 منټه می پلاس والو مال کې دې شي سي ډانچي 15 منټه چې ښه تسلی می وشوه هغه د سر لارې چې په وختو کې وتی و قسم په خدای چې هم صفاح کاری ده دا د سترګو باڼې نارای غوندې سترګې کولاوي په دې بڼو مې ورته لاس وای لکه جلاس مې یو ځل نه نستونو ډاډه شوم کینی یریدم ازم چې پاس رو ختم اغي زرا غ سوره بند हमरा خلق زیارت کا پس لمرگا چې بازار وی په مزار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه باد هیر شي د جنت د باغ ګلونه باد هیر شي کدی ولیدو گلزار د درویشانو درس دیوان د رحمان زار تر دی غزل شاه چې بیان یکړو کردار د درویشانو دا اشعار میں پچغه ہوئی او په سیکل را سور شمو ته نراله تمام تن میں درنجو پسیر اڑوي تمام تن میں درنجو پسیر اڑوي خو په ما د تور سترګو یو نظر وای تر به د ورځې پورې به جفا کړې
تر بد ورځ پورې به جفا کړي کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړي معشوقی کله وفا کله جفا کا میں باید چې کله هغه کله دا کړي ما ستا خوی دے و هر چا و تستایل ہے اسے نچ میں پدرس جہان رسوا کړي رحمان بابا تا اورنګزیب بادشاہوی چې کله کله زما دربار ترازا اشعار راته وایا هغه ورته زه او ستا دربار ته راتلل او اشعار ویلیو ویل نن پترخ کې می جانان پلاس کې می جام دے نن پترخ کې می جانان پلاس کې می جام دے زکا اورنګ د زمانه زما غلام دے نن پترخ کې می جانان پلاس کې می جام دے زکا اورنګ د زمانه زما غلام په خدای قسم اورنګزیب ز تا خپل غلام غنما زکه چې زه د یار تصویر پترخ کې او د مایو جام پلاس کې ګرځوم نو تا غوندې بادشاہان ز خپل غلامان غنم بیا ورته وی واورا اورنګزیب کا آرائش د تخت و تاج کا اورنګزیب کا آرائش د تخت و تاج کا نو مرګ بیدا تخت و تاراج کا چې جانا لستا خیری میں په دعا من لیدی جانا نستا خیری میں په دعا من لیدی داستا بے وفائی میں په وفا من لیدی داستا میرا بانی ملا پخوا من لیدی سنگ مسلمان چې کارونه د اغیار کړي سنگ مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول د ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي سنگ مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول دی ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي زبا پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبا پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہے ہیں یا آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناک کی مکھی خدا کی شان یہ بھی ہے خدا کے نکتہ چینوں میں زباں پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا یارانه کې با چې مين خدای پتا باندې پیدا کړه چې مين خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په غورز خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړي ک جفا کړي اوس دستا رضا وفا کړي ک جفا کړي ما داستا جفا قبول په وفا کړه داسې دو یاران بچا لیدلی نوي چې یو ورته کنزل او بل دعا کا ز رحمان چې ستا د حسن ثنا د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په